سلامونه او احترامات قدرمندو دغه واخ د ګورنمنت کالج ډیگری کالج کوی دامان کی ولاړی داغي سټوډنټس را سره دی زیشان بې دی داغي ټول ملګری دا ټیم کی ولاړ دی هلال دی کاری سی را سره دی نور ملګری دی ټول دغلته په کوی دامان کالج کی ولاړی دا زید چنن 15 لس کال مخ کی 15 کال مخ کی دلته چې دی لس کال مسلسل په دې ځوان دی چې دی خون خرابو شله هغه د شتګردی چې کما تاسو په خبرونو کې کتل دی خلکو چې دی په ظاهره باندې کتل دی دغه ټیم د دې په ګورو مفات شي بهر حال دغلته چې دی رالو ویل چې دغه زید چې دی مخ کی سکنه شو راتله او دغه زیشان به وی چې ما والد سره بچګل راتله نو هغه شاعت لاندې زی پورې او پیدل راتله به واغینه پس دلته گاڑی دا کېده نو ډیره بد امنی وه نن خوشحالی ده امن دی ښکلا ده مینه ده نو موږ ویل عزیز ځوانانو سره یو ویډیو وکړو نو زیشان بھائی څه دله درځي څه شعر شاعری چې هغه پکې ته وکړي خیر شعری خو بیا وکړو د استادانو باره کې هم شته دا باره کې هم شته نه یو کته وایه اوس یو کته وایه نور لکه زه د دې باره کې ویم کنه ځکه چې دې کې نه کالج زمونږ خلک صحیح ده بس نو یو شعر پکې د خلکو ته ډالې کې چې دلته دا د مینې محبت خلکو ته اندازه وشي وایا اشنا یو شعر پکې وایا ښکلی شانتي شعر پکې وایا وایا تیز وایا ناس چپ محفل کې وی تنها لګي ناس چپ محفل کې وی تنها لګي واه او پته د مین سړی صفا لګي واه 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 او ناز او پسیتم کې فرق آسان نه ده ناز او پسیتم کې فرق آسان نه ده کلی مونږ تازه کا بیا وفا لګي واه واه ډیر ښه دا یو شعر ډیر خوږ دی دا تخدتم شعر ورځ وای اقبال سه علامه اقبال یو شعر بوای ما خودی کو کر بلند اتنا خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا رضا کیا ہے ڈیر اللہ ڈیر خا دغه ټیم کی ګوره زتا واست یو بل نزارخ هم شاته تاسو کو ګوره جنسی میټینګ وشو او دغه ټیم ټول پروفیسران او چې د ټول کالجونو پرنسپلان صاحبانه هغه هم دغه ته حاضر دي تاسو ګوره دغه ته چې دی 15 کال مخ کې سو کم نشرات لې نن مینه د محبت دی ځوانان کلاو ګرځي پروفیسران پرنسپلان ټول دلته چې راغلی دي دی وای کوهی دامان کوهی دامان کنه نو متنو نه مخکی علاقہ ده دلته ټور د پارا تاسو چې ویزر د پارا هم راتلی شي ډیر خولي زید خلک هم خولي دي او دا علاقہ هم خولي ده او خلک هم خواګه دي دا علاقہ هم خواګه ده دا ونی دا بوټي او دغه تاسو تخکاری دغه تشن کې ډیر زیات نو تاسو راشي د شینکینه مزي واخلي دي یخي خواګان نو مزي واخلي بل ملګری الک شیر وی ها شابه خپل شیر وی ها داخلي ګوري دغه ټیم استاز ته ټول استاز ته ناس یو خپل سکرین باندې استاز دا ویډیو ګوري شابه وای شیر داسه دي چې زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ فاک ابن فطرت نا نور ہے نانا ناری وا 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 خافظ دغه ټیم باندې زمونږ دا ویډیو دغه مارکه چې دی پای ته رسیږي تاسو نه اجازه تلو خاد آباد او بریالي اوسئ.